دا یورو سوال کړی چې زه په فیسبوک باندې او په انټرنیټ باندې اسلامی پانی او صفحې جوړوم او گروپونه جوړوم او یوټیوب کې چینل جوړوم، هغه کې زه بیا د علماو بیانات دا نشر کوم، هغه تکرار یعنی یو بیان د یو ځین رالم شوی بیا دلته ولګوم د بل ځین روالم دلته ولګوم، آیا دا صدقه جاریه کې راځي او که نه؟ الجواب په انټرنیټ باندې دعوتی صفحې جوړول او چینل جوړول دا د علم د خورولو یو لار ده، او دا د دعوت یو لار ده د الله طرف ته. علم خورول او د الله طرف ته دعوت ورکول، دا دواړه کارونه په دې صدقه جاریه په دې مصطلح کې خو نه دي داخل، خو اجر یې د هغې په شان دی. اجر یې څنګه د هغې په شان دی؟ ځکه چې ثواب یې روان دی. ثواب څنګه چې صدقې جاریه ثواب روان دی، همدغشان د دې ثواب هم روان دی. په هغې دلیل دی لکه حدیث کې دا راځي، په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، د ابو هریره رضی الله عنه موږ څو پیرې بیان کړی، اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاث، چې یو سړی مړ شي عمل ختم شي مگر دریونه علاوه، الا من صدقه جاریه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له. صدقه جاریه او هغه علم چې خلک ته فایده اخلي، او دریم نیکمل بچی چې در لپاره دعا غواړي. نو علم ينتفع به كده خبر هم دنه داخله ده، لازم نري چې ستا علم بخور شي. لکه بعضو خلکو دا زين دي چې يعني زه چې علم وکم او هغه خور کم دقه فایده ماته ملاوي، دا خو صحیح چې دي شک نشتی چې دا لویه فایده ده، خو که ته د دغه اهل علم و علم خور کې الله تعالی به دې مجر درکوي. ځکه چې ته اوس یو د یو عالم بیان دې راواخېستونه شر دې کړو، چینل ستا دی، صفحه ستا ده، په هغې دې خرچې کړي، هغې دپاره دې منډې ویل، او ته بیان نشر کړو، او د دې بیان دلس الله یو سړي له هدایت ورکړو، ستا په کې ناست دی، الله تعالی اجر درکړو. سو پوری چې دا بیان چلیږي، سو پوری چې دا علم روان دی، هغه چا چې نشر کړی دی، څوک چې بنیادي سړی دی، هاته خو اجر ملاویږي ملاویږي، دې کې خو شک نشتی، و دې کوم چې دا لار جوړه کړې ده ده ته هم اجر ملاویږي. لکه یو حدیث کې دا راځي، ما ابن ماجه راوړی، ان مما یلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته، دا هغه حدیث نه واضح دی، وایي چې یو مؤمن مړ شي په ده پسې چې کوم حسنات روانې د مرګ نه بعد هم نیکیانې هغې کې دا دي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړي دي، موږ اوس دا یو ذکر کړو، علما علمه ونشره، چې علم یې زده کړی او نورو ته ښوولی، دا خو صحیح شو، دا خو هغه علم شو، ونشره سمعنه خور کړی دی. کې دی که څومره نه راغی چې څوک د علماو دعوت مخکې نشر کوي، کتابونه د هغوی نشر کوي، بیانونه د هغوی نشر کوي، هغوی ته لار اسانه وي، دا ټول پکې دننه راغلی. یو سړی دی یو مرکز یې جوړ کړو دعوت لپاره، دا هم علم نشر کول دي، ځکه چې زه دی ورته لار دی ورته کولا وکړه، دې علم به بیان په دې طریقې سره نه وی کړی او دومره فایده به نه وی څومره چې د دې مرکز د لاسه شو، ځکه چې هلته یو ځای جوړ شو، خلکو ته پته ولګېده، خلک راځي خرچه کوي، دا علم نشر کول دي. یو عالم له داسې مرسته کول د هغه سره، مثال کې ته ولي کتابونه وایې، دا علم نشر کول دي، ځکه چې دا کتابونه چې ته وایې او دا علم یې زده کوي، یا دا طالب علم یې زده کوي او دی نشر کوي، ستا په کې لاس دی، الله توفیق نه باد. د یو عالم کفالت کول، یو داعي کفالت کول، یو سړی د الله دین طرف ته دعوت ورکوي او ته د هغه کفالت وکړي چې ته دعوت ورکوه او خرچه په ما، دا په دې حدیث کې دننه راځي، ځکه چې هغه عالم دې دعوت ته د الله توفیق نه بعد ستا د دې کړو د لاسه فارغه شوی دی.